چې پیدا شوې په مکاز مکه دې اغا نبی اخر زمان دې کنا ټولو نبیانو کې اعلی یادګي کول ایسا دې کمن انسان دې کنا چې پیدا شوې په مکاز مکه دې اغا نبی اخر زمان دې کنا ټولو نبیانو کې اعلی یادګي کول ایسا دې کمن انسان دې کنا چاچے بوتانو عبادت پر خودو او یو اللہ ورسر اومانو آغا کامیاب پدی دنیا آخرات تر نارزا رب المنان دیکھنا ٹولو نبیانو کے علا یادگی کول ایسا دے کمن انسان دے کنا چھ پیدا شوائے پو مکاز مکا دے آغا نبی آخر زمان دے کنا ٹولو نبیانو کے آلا یادے گی کول ایسا دے کمن انسان دے کنا ابو لہب چھ مخالفات یو کڑو اللہ قرآن کے پریلانا تو ایوم ترکی امتا بالانا تو ای پدم دخاف اکڑا خوک جنان دیکنام ٹولو نبیانو کے اعلا یادگیم کول ایسا دے کمن انسان دے کنا چھ پیدا شوے پو مکاز مکا دے آغا نبی آخر زمان دے کنا ٹولو نبیانو کے اعلا یادگی کول ایسا دے کمن انسان دے کنا حضرت بلال چھ پرے عاشق شکلا بغیر لدے جندن تیرے دوم حضور چھ اکڑو لدنیا نا سفار بلال دا شام پلور روان دیکھنا ٹولو نبیانو کے آلا یادگیم کول ایسا دے کمن انسان دے کنا چھ پیدا شوائے پو مکاز مکا دے آغا نبی آخر زمان دے کنا ٹولو نبیانو کے آلا یادگیم کول ایسا دے کمن انسان دے کنا سجاد حافظ ڈر گنانگار یم ربا دشن روزے تائے ورت لغڑم خدایا معاف می دے گناہ کڑو رتا دا غانیم گڑا یار مان دے کنا ٹولو نبیانو کے آلا یادگی کول ایسا دے کمن انسان دے کنا چھ پیدا شوائے پو مکاز مکا دے آغا نبی آخر زمان دے کنا ٹولو نبیانو کے اعلا یادگی کول ایسا دے کمن انسان دے کنا